ناسته دا ملاتوب ځان له یو مستقله نشه ده، خو تش خشک ملاتوب چې ده او واقعي لویه نشه ده. او دغه ملایت چې بیا څه وخت کې د چا اتباع اختیار کی بیا ته دا شی جوړ شي. جماعت کې ناسته طالبانو ته درس وای، قیل قلنا قیل قلنا، سوال و جواب، نحو الولی، منطق الولی، ریاضی الولی، باغی باندې قیل قلنا سوال قائمای بیا داغه جواب کوي. شمس تبریز رحمت الله علیه راغه او غلې غوندې د شاته کې ناستو، اوس دې لګیا دې قیل قلنا چې طالبانو ته سبق بس ک. نو دا شمس تبریز دا سه غلې غوندې ورنږدې شو، ورته وی چې گفت ای غوغا وقیل و قال چیست. مولانا صاحب تا چې دا دومره لوی شور جوړ کړو او قیل و قال دی وی، دا څه شی دی؟ مولانا روم ورته داسې وکړه، خو ډېر ورانې ورته وکړه. دی جماعت کې اوزل ناستو ما یو سړی راغی وی جی دا 10 فرض سودی. نو دغه دالان کې یو طالب ناستو، نو ما ته وی چې دی حمار ته وګوره. حمار عربي کې خر ته وی. تر اوسه دا 10 فرض نه دی پیژندلی. نو ما زه ډېر خپه شوم او ما هغه طالب ته بیا ووی چې قرآن دې م یاد دی، حافظ می. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عبدالله ابن ام مکتوم راغی، دا پستر ګړوندو مسئلے تپوس یو. حضور علیہ السلام دا وخت کې چا سره لګیا او س باس باندې، نو هغه ته لغوندې زورنه وکړه چې عبد الله ابن مکتومه ته صبر وکړه، دا څه وفد راغله دي دی سره خبرې کوم که چرته مسلمانان شي. نو قرآن راغی چې عبس وتولى ان جاءه الاعمى، داړون چې در تراغه نو تندې دې ورته ترش کو، مخته ته واړولو پیغمبر ته. خو آسمانی دومره خبره هم د غرونو نه زیاته، دیړون ته د تندې تریو کو، مخته ته واړو. نو مال دړون او د خوار او د غریب انتباه به پیغمبر تم کېدا چې خبردار چې خوار او غریب راغه او مسئله تپوسه وکړو، نو تندې مترو شوا او مته مخاړه. اوس راغه بيدا او 10 فرض خو قرآن کې خدای ویلي دي کنه. نو د قرآن د مسئله تپوسه وکړو ته چې د حمار ته وګوره. نو اسوه مونږ خلقو کې هم نشه ډېره زیاته ده، دا نشه به مونږ نوځي پڅه، دا برانوزی پڅه، دا بوزی پدې چې زمونږ ژوند کې د بندګۍ ماده پیدا شي، کوم چې د انسانیت لوی تعریف دی. د بندګۍ ماده دې چې په ژوند کې پیدا شوه، نو بیا به در نه دا شی جوړیږي. ته ګوره اوس دا تربیت اهل دلو د خلقو په دسه رنگ کې کړي دي چې عقل ورته حیران شي.
اس دنیا کی چې انسان شوی نو علا با اهل دل جوړेगी. انسان شوی. مولانا وایي چې گر تو سنگ خار مرمر شوی، گر تو سنگ خار مرمر شوی، چون بصاحب دل رسی گوهر شوی. کته یو کانه د سارای او د بیابان کانه خو چې اهل دل ته ورسېدي نو گوهر بدن جوش. اهل دل څوک خلق دي عزیزانو؟ دې باندې اسی یو مثال و. کوټ کې د شپې جلسه و ما تقریر کو د مولانا اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه نوم می واغست. سار د چایو په ټیم کې او سپینګیره بوډا راغی او زما د خلای سب کړه. ما ته وی چې تا زما د محبوب نوم بیګا غسته ده نو زه کستال ملاوي دو تر عالم کې نيزه ګرځم نه. څوک دستا محبوب؟ مولانا تھانوی رحمت الله علیه. زویل د لاهور کالج پرنسپلو او تھانہ باون ته میں حضرت ته خط لیکلو چې حضرت زما دراتلو شوق دے تھانہ باون ته. نو حضرت راته جواب لکھی چې آ جاؤ لیکن یہاں جتنے دن رہو گے بات نہیں کرو گے. وہی زما عادت داو چې ما به خبرې ډېرې کولې، خبرې به مې ډېرې کولې. عزیزانو خبرې ډېرې ګوره دا یاد لرئ. بعضې سړی ټخټغی خو څه لګیای لګیا بھئی لګیا. اوس ما ته بعضې وخت کې سړی راشي لګیای لګیای لګیای، زه خو ته ضروري خبرې ورسره وکړم بیا غلی شم ستړی شم. ابه لګیای و به یاره جي مونږ تاله رالو ته چپ ناستې. اوس نو زه په ګډېدو شم. یو خبرې ډېرې مه کوو، بلا ضرورت خبره مه کوه، بغیر ضرورت چرته زما، بغیر ضرورت ګرځما. دا یاد لرئ ځکه چې دا ستا قدمونه نه دي، دام د انسانیت قدمونه دي، دا پشمار دي، د دې به حساب ورکې. دا ستا د سترګو قتل نه دي، دام په طول دي، د دې به حساب ورکې. دا ستا د غوږونو لوډ سپیکرې چې دي دا اورېدل دام په طول دي، د دې به حساب ورکې. دا دې دپاره نه دي چې هر شی به پې تا اورې، دا څه خاص اورېدو دپاره قدرت درکړي، دا سترګې څه خاص لیدو دپاره قدرت درکړي دي، دا ژبه څه خاص ویلو دپاره. او دی زباں حق نے ثنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے. دی زباں حق نے ثنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے. جبا د خدای او داغه د رسول صفت لپاره قدرت درکړي، ته به د نور چا صفاتونه نه کوي. نو عزیزانو عرض داو چې هغه سړی ماتوي چې زما خبره ادب داو چې خبرې به مې ډېرې کول. حضرت لیکل چې آ جاؤ لیکن بات نہیں کرو گے، چپ بیٹھے رہو گے. زه لاړم، یو میاشتې چھٹی میں واپس چې لاړم حضرت ویلے آ گئے بھائی؟ میں آ گیا جی. میں وہاں بیٹھ جاؤں.
خانقاہ کې با روزانه ناستم خو چپ وی چې یو 20 ورځې تیرې شوې حضرت سره جخت ځای خالی و نو زرا پاسېدم ما وی چې حضرت اگر اجازت ہو تو میں یہاں بیٹھ جاؤں یعنی تا سره لگ نزدې کېنا حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ اور تدا سے وقت میں نے جو تمہیں کہا تھا کہ بات نہیں کرو گے تم نے بات کیوں کی نکل جاؤ نکل جاؤ صاحب وہ منڈا میکڑا چې پیزار ته رسیدم وی دویم आवाज را پسې وشو چې جلدی کرو وی ډېرې ترالم بستر لګیا ایم تړم سڑے را پسې راغی چې حضرت جی فرماتے ہیں کہ جلدی نکل جاؤ تھانہ باؤن سے ددے خار نموزا وی بستر میں پوگا کا اس پلار روان بل سڑے را پسې راغی کہ حضرت فرماتے ہیں کہ اگر بس میں دیر ہے تو ریل گاڑی میں بیٹھ جاؤ لیکن تھانہ باؤن سے جلدی نکل جاؤ لاہور ترور سیدما ډېر خفا جاړه شپه ورځ چې داسې چل وی یو 2 میاشتې چې تیرې شوې بیا مې ورته خط لیکلو کہ حضرت مجھے پھر آنے کا شوق ہے اگر اجازت ہو نو حضرت راته ولیکل چې آ جاؤ لیکن اسی وعدے پر اسی وعدے پر راشه خو په مغه زړه وعده چې چپ به خبرې بنکه وی بیا لاړما میاش میں 13 کا په میاشت کې مې یو خبر هم نه ده کړې چې راتلم ورنږدې شم غلې غوندې وی راته وی چې میں جو علاج آپ کا کرنا چاہتا تھا آپ انشاءاللہ صحت یاب ہو گئے ابھی تم ٹھیک ہو جا سکتے ہو وی هغه مې چې خبرې بند شوې دي نو نن مې ویل دا تا سره مې یو څو خبرې وکړې او یا کور کې ضروری خبره مولانا صاحب دینه سوا بل خبره کولای نشي دغه وجه و چې هغه ته وی حکیم الامه د امت حکیم کم مرض به پچا کیو هغه علاج به حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ډېر لوی حکیم الامت سړی براغه ورته به داسې وکړه حضرت ماتا داسې شی وښایي چې زه په جنت ته لاړ شم یو صحابي دا سوال وکړو حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې 15 منځونه کوه چې دې کې کمه ونه کی بس سړی واپس شو او وی چې والله لا ازيد على هذا ولا انقص والله کپدی 15 منځونو نه زیات کمونه ته کم اذا الله بنده دې قسم وخړو چې نفل بم نکوم دغه دې په 15 زیات خو به نفلونه وغیرہ زیات شي لا ازيد على هذا ولا انقص نه په زیات کمونه چې د روان شو حضور علیہ السلام صحابه ته فرمایل چې کله چا شوق وی چې جنتی سړی می ولید نو دې سړی ته وګورئ دې په دې خپل قسم کې دومره مضبوط ته چې د په زندګۍ ماته جنت لازم ښکاري نو زما عزیزانو عرض داو چې انسان الا سړی انسان شي چې ځان خاوري او علو عجب او غرور آتی اوسی دے تبلیغ والا او تتاسو گو رہی لگ زدانم جدا اولیاء دی یا بزرگان دی یا چنی خواست دی دے خبر تا وضع قطع عجز انکساری دیتا گو رہی دے ڈلک سبق علی پا دے ڈلک لوئی صفت دا دے چې سړی پکې راشي نو که بادشاہ پکې راشي په ځمکه ناستي ګداتې جوړ شي نو مولانا روم کې نشه وه او ډېره لویه نشه وه
نو ورته وکته د شمس تبریز رحمت الله علیه ته ورته وی چې مولوی فرمود نادان لببن مولوی فرمود نادان لببن برمقالات خرد مندان مخن مولانا ایرون ورتویو نادانا ونا پویا ملنگ خلد بند کتا دا بزرگانو پا خبرو پوری سنگا خان دی دا قیل قلنا دا سی پا دغا غندی دی ولی ویل قیل قلنا دا خود بزرگانو کلام شمس تبریز رحمت اللہ علیہ دا سلان دی وکتا وغلیش یو سات تیر شو اد مولانا کتابونه راواغستا او تلاوته وغورځول مولانا نور په غوسه شو چې بیړی دې غر کا شدا خو زما ټوله اساسه دې غر کا کړه ورته حضرت خپشوي ولته مولا خلوی تورم دا کتاب دې دا تاسو تلاو لاس کو کتابونه راواغستا او دا سټاپه ولا ورکو هغه نه دوړې وته چې دوړې ته وته نو مولانا تعجب کې شو چې کتاب اچولې دی او بو کې وته تی دوړې دا سړی کې هڅه چل دی نو ورته متوجه شو عزیزانو دا کرامتو د شمس تبریز رحمت الله علیه حضرت شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ عرف الشذی کې د یو راوی باس کړی دی چې دا راوی عند المحدثین کان ضعیفا فی الروات روایاتو کې دا راوی ضعیف لیکن د تقوا او د ورع دا عالمو چې د مرشو قبره يفوح حين دفنا د قبر نه د وړاندې نه خوشبویا راوته چې د لار ورکوس کړم نو یعنی قبر ورته وړاندې نه معطرو د امام بخاری رحمت الله علیه د وفات نرست شپږ میاشتې داغه د قبر نه به خوشبویا راوته حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ قبر تزپ خپل تلیوم یو کال پس مم چا خور سپیگمو تکڑی پا خدای قسم پا منبر رسول ناستم چی زما ژوند د دنیا عطرونه او خوشبویای بوی کړی دي خو ما دا بوی په دنیا کې نه دی لیدلی چې کم بوی د حضرت لاہوری د قبر نه راوت نو عزیزانو هغه وی چې دې سړی کې څه چل دی ورته متوجه شو هغه صادر پوګوا چلو روان شو مولانا رستو نونی و چې کجا میری هغه ورتل کار خود را بکنه تورا برما چی کار مولانا سے خپل قیل قلنا کوا ما سره دا والله کدی پریدم ما ته خود په کتو سرا زما پسینہ کې اور بل کتو سره د سترګو کې هم هغه ذرات دي لکه یو بزرگ وی درفشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا درفشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا آنکھوں کو بینا کر دیا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا
क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया. यो नजर मौलाना रूम लिखली हजरत अली बो पसले गले जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो हबशी चीनी पगाड़ा मश्क डकई लग्या दे. हजरत अली और तेलदा मश्क लग रहा कज हुजूर तो बोड़म ब्याह दर तप मंडर ओड़म हबशी गुलाम और तो वही जज़ा पलकार कवा जा. हजरत अली और तो वेले नरा के लगन दे न मराई नहीं हुई मराई नहीं हुई वो मश्क बम उस्तवड़े और जेब मश्क पूगा दे हबशी ने करा वस्त हुजूर और तो फरमाई दादी चौकड़े जी मां और दासे हुए और दासे हुए और वे अल्लाह बंदा देखो राशा हबशी चीनीज दे रहा है हुजूर अलैहिस्सलाम सीने सराव लगो सीने तरह लगो लो अखपल आबाए पे द पास हवा चोला वो चाबाए ते लरे का सीने ने लरे को अगर हबशी तक तोड़ ब्या दस्पोगमय होने पड़ते थे. नॉर्ज में दाव छे पदे स्तर्गु की अगर जर्रात थी चे दर तप अगर जर्रात सड़े उगोरी नो बिल्कुल बदे उरख लेवाने की उस ना अगर स्तर्गिश्ता और ना आगा जर्रात और ना आगा और न वो गजनवी में तड़प रही न वो खम है जुल्फे अयाज में. न वो गजनवी में तड़प रही न वो खम है जुल्फे अयाज में. न वो हुस्न में रही शोखियां न वो इश्क में रही गर्मियां. स्तरगे उसकर हपानशी मुंग हदे खपल स्तरगो तो गुरु जमुंग गास्त स्तरगे या जमुंग आगा स्तरगे चरता दी या आगा मुखातबीन चरता दी चे पकम स्तरगो अगी तक कतल पकार मुंगो जनावरी ईमानी दर टाइम से चे दे खल्क तगोर माता दर रहमान बाबा दा शेर राया दी चे कजाहिर में दसड़ो दीजे सकड़म कजाहिर में दसड़ू दीजे सकड़मा पमाना के द चार पायो पहिसाबियम. अस शान शौकत जमा दे इंसानानु दी लेकिन जमानवी चार पाए गोरा द स्पो खुई मुंकिश्ता द पिशोगानो खुई मुंकिश्ता द गोयानो खुई मुंकिश्ता द गोई लोय लोय अखकरू नहीं वो चे बल गोया उगूरी नखकर दासियों की कनक स्पी यो स्पेब इस चावर तस्वीर कुछ बल स्पे उगूरी लारे ताबली दलेम नहीं पद तो बल स्पी बोलने लगे कुछ ये गुरी तब ऐसे चालू सीधी स्पी तो जा ख्वादी हो गुरे दबल स्पे कतली ओ पे ईमानदार सिफत दस पो मुमकिन है